دی اجتماع پیغام دنیا تر سوم پنج پیرا دی اجتماع پیغام دنیا تر سوم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا د تاریخ پاڼو کې بتاز یادوم پنج پیرا د تاریخ پاڼو کې بتاز یادوم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا توحید سنت مونږ د پنج پیر نه عقیده یوړلا او عقیده یوړلا تشر تیارو نشو بهر مونږه رڼا یوړلا مونږه رڼا یوړلا تشر تیارو نشو بهر مونږه رڼا یوړلا مونږه رڼا یوړلا د دین خدمت با اوس په مینا ز کوم پنج پیرا د دین خدمت با اوس په مینا ز کوم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا دی اجتماع پیغام دنیا تر سوم پنج پیرا دی اجتماع پیغام دنیا تر سوم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا د تاریخ پاڼو کې بتاز یادوم پنج پیرا د تاریخ پاڼو کې بتاز یادوم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا د مشایخو مونږ دلته دیدنونه وکړل او دیدنونه وکړل هر یو خطیب د خوند ډک ښکلي وعظونه وکړل ښکلي وعظونه وکړل هر یو خطیب د خوند ډک ښکلي وعظونه وکړل ښکلي وعظونه وکړل ستا احسانونه به زه څنګه هېروم پنج پیرا ستا احسانونه به زه څنګه هېروم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا دی اجتماع پیغام دنیا تر سوم پنج پیرا دی اجتماع پیغام دنیا تر سوم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا د تاریخ پاڼو کې بتاز یادوم پنج پیرا د تاریخ پاڼو کې بتاز یادوم پنج پیرا زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا او زدر نظم پنج پیرا پمخ دی خاشا د قرآن کوری ته پنج پیرا عجیبه ښکلی او عجیبه ښکلی تاکي قائد ابو اليمان اوسې ناشنا ښکلی اوسې ناشنا ښکلی تاکي قائد ابو اليمان اوسې ناشنا ښکلی اوسې ناشنا ښکلی